بسم الله الرحمن الرحيم د ټول اول چې کوم لون مېرمانه ملګری راغلي دي ریسکیو تخباری وردان ولا ریسکیو سوات ولا د ټول اول دي ډیر زیات مشکور یو چې دی په دمو د سخت کریټیکل حالاتو کې زمونږ تاوند په راله او د اخرنه چې کوم ورو د دې ډیر زیات خطرناک په دې کې هغه ور دی بالکل دی کوششونه بغیر چې کوم هغه پاسه بل نو خواری کرے مشکور ڈپارٹمنٹ والا اہلکار نکلی آگے مشکور ہوں دا پیر صاحب خبره که څو کم زمونه پکې پاتې دي چې دا چا پکې مونږ نوم نه غسته او خواري کړي یا همدردی ظاهر کړي یا دعا کړي دا ټول د پاره مونږه ټول مشکور مې او دا غي د پاره مونږه د الله تعالی دا دعا ده چې الله تعالی غي ته نیک او ښه سلام دی ورته نور خلک نم نوجوانان ناغلي دي بهاله ټول تحصیل خبر شو ټول تحصیل نه ټول کل کم کلونه چې خلک راغلي دي او پټک نه به کسان ناغلي دي زموږ سره د همدردی اظهار کړي دي دا ټول مشکور یو کاغه د درګې دي کده پاتک دي کده خرکی دي کده انار تنګ دي کده آریان کوټ دي کده کوپر دي بدرګې دي سا کوټ دي د میا کلی یار دي شي دا ټول خلک ډیر زیات مشکور ډیر جمعه به جواب